Assalamu alaikum. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. نن زموږ ټاپک دی پرنسپل اف ډیموکراټک سنټراليزم. پرنسپل اف ډیموکراټک سنټراليزم مین چې ټول ډیسیژنز چې دي پولیټیکل هغه غوښتل کیږي په سمانه په ووټینګ باندې او ټول نېشنلټیز چې دي په چاینا کې څومره هم قومونه دي هغه به صحیح هغه ایکولی بیفور لا او کوم وګورو نو اول ډیفینیشن اف چاینا زموږ سره وو ډیکټیټرشپ اف پرولټیریټ مطلب دا کوم چې ورکینګ کوم چې لیبر طبقه ده ټیک شو کوم بورژوا چې دی هغه به کې څه کړیو هغه به کې نیګلیکټ کړیو او اوس چې زموږ سره کوم نیو ډیفینیشن اف چاینا ده نو هغه زموږ سره پیپلز ډیموکراټک ډیکټیټرشپ نو د دې ورال مطلب دا دی چې ټول پولیټیکل ډیسیژنز چې کوم دي هغه به غوښتل کیږي په سمانه په ووټینګ باندې او هر یو کس چې کوم دی هغه به بیفور لا به صحیح هغه به ایکولی سیکنډ نمبر زموږ سره دی بیسیک پرنسپلز نو بیسیک پرنسپل زموږ سره سړي چې چاینا چې دا به یو سوشلیست سټیټي انډر پیپلز ډیموکراټک ډیکټیټرشپ او بل دا چې لیډرشپ رول چې دی هغه به صرف د چا سره د کمیونست پارټي سره یې ځکه چې په چاینا کې صرف یو پارټي ده سنگل پارټي سیستم دی او ټول پاورز چې دي هغه به د چا سره هغه به د خلکو سره یو خلک به دا ایکسرسایز کوي تھرو نیشنل پیپل کانګرس دا چې کوم پارلیمنت دی نو تھرو نیشنل پیپل کانګرس به دغه پاور ایکسرسایز کوي مطلب دا چې ځان لبا مطلب څنګه پاکستان کې زموږ سره ایم پی ایز ایم ان ایز دي کنه دا مونږ الیکټ کوو مونږ چې کوم پاور چې دی هغه مونږ ایکسرسایز کوو تھرو ایم ان ایز ایم پی ایز دغه شانتي دغه سیستم دی بل زموږ سره دی یونیټری سیستم مطلب دا دی چې سترونګ سنټر دی ټول پاورز چې کوم دي هغه د سنټر سره دي ټیک ده او بل ډیلیګیټډ یونټس پکې دي په ریجنل سطح باندې په لوکل سطح باندې مطلب ریجنل ایڈمنسټریټیو یونټس لوکل ایڈمنسټریټیو یونټس نو دا غو سره اس دومره پاورز نه سم هغه امر پاورز دي دوسرا سمره چې سنټر دله ور کړی او اني ټایم چې کوم دی د ډیلیګیټډ یونټس نه دا پاور سنټر اغستې شي 4 نمبر زموږ سره دی لیجسلیټیو برانچ نو لیجسلیټیو برانچ چې دا لا میکینګ باډي ده د چاینا لپاره لاس جوړي او دې ته ویل کېږي نېشنل پیپل کانګرس او د نور فنکشنز دا دي چې دوی الیکټ کوي ګورنمنت چې کوم ډپارټمنټس دي داغي هیډز داغي ممبرز او زموږ سره چې کوم د چاینا سټیټ کونسل له نو داغي ممبرز هم الیکټ کوي بل پریزیډنټ او وایس پریزیډنټ دا هم الیکټ کوي دا سول اتھارټي دا د لیجسلیټیو برانچ سره چې دغه کوم ګورنمنت ډپارټمنټ سټیټ کونسل پریزیډنټ او وایس پریزیډنټ الیکشن چې دی هغه دوی بل زموږ سره د نیچر اف ایگزیکټیو نو نیچر اف ایگزیکټیو کې زموږ سره کوم سټیټ کونسل چې کوم دی دا چیف ایگزیکټیو ارګن دی د ګورنمنت او د دې هډ د سټیټ کونسل هډ چې دی هغه پی ایم مطلب دلته چې زموږ سره کوم کیبینټ الته کې کیبینټ ته ویل کېږي سټیټ کونسل ته ویل کېږي بل د دې ممبرز چې کوم دي د سټیټ کونسل ممبرز هغه الیکټ کوي سو کانګرس نېشنل پیپل کانګرس ان پی سی د سټیټ بل د سټیټ کونسل چې دی ریسپانسیبلی اکاونټیبلی چاته ان پی سی ته نېشنل پیپل کانګرس ته بل د فنکشنز هم سره نو فنکشنز هم سره دا دي چې انفورسمنت اف لاز ټیک ده فارمیشن اف ایڈمنسټریټیو پالیسی انفورسمنت اف ایڈمنسټریټیو پالیسی او بیلز چې کوم دی هغه دوسه کوي هغه د نېشنل پیپل کانګرس کې انټروډیوس کوي بل زموږ سره نیچر اف جوډیشری نو د دې چاینا چې کوم دی یو پیکولیر ټایپ اف جوډیشل سیستم دی پیکولیر مطلب دا عجیب غونته جوډیشل سیستم دی عجیب په څنګه دی چې چاینیز چې څومره هم لاس دي نو هغه زموږ سره کوډیفاید نه دي په یو سیستمټیک فارم کې لکه څنګه چې زموږ سره پاکستان یو اس ای یو کې پدې کې دي ټیک شو چاینیز جوډیشل سیستم چې کوم دی هغه رنز مور بای کنونشنز مطلب د کنونشنز کسٹم نورمز دا چې کوم د چاینا دي په هغه باندې زیات تر کم کانفلیکټس چې یا زموږ سره داغه چې څومره کانټروورسیز دي نو هغه حل کېږي په کویسي جوډیشل انسټیټیوشن مطلب دا چې په کنونشن په ټریډیشنل طریقه باندې په کنونشنز او په کسټمز باندې او لیس بای لا په لا باندې کوم دي کمتر مسلې چې دی هغه دو حل کوي بل زموږ سره ون پارټي سیستم دی په چاینا کې ون پارټي سیستم دی ون پارټي دا یو پارټي دا پولیټیکل پارټي دا چې هغه ته ویل کېږي کمیونست پارټي او کمیونست پارټي چې دا خپل کار کوي انډر د کانسټیټیوشن او دا کمیونست پارټي چې دا سول سورس اف پولیټیکل اتھارټي مطلب دا که څوک پولیټیکل اتھارټي اکوایر کول غواړي
حاصلول غواړي د هغې دپاره صرف یو سورس دی کمیونست پارټي چې هغه به کمیونست پارټي جوین کوي او د دې په ذریعه باندې به خپل سټرګل کوي او پولیټیکل اتھارټي به اچیو کوي. بل زموږ سره دی رایټ آف چاینیز سټیزنز. نو د چاینیز سټیزنز سره کم رایټ دي کم کانسټیټیوشن چې ورکړي دي نو ټول سټیزنز سره چې کوم دی رایټ ټو ووټ حق دی او سره کانټیسټ الیکشن کانټیسټ کولی شي خو 18 ایئرز چې کوم دی د کانټیسټ الیکشن او د ووټ لپاره ریکوایرډ دی. رایټ ټو سیکریسي رایټ ټو فریډم اف ایکسپریشن رایټ ټو موومنټ رایټ ټو ریلیجن رایټ ټو اسوسییشن او شانتي نور ډېر شي کوم چې په نور کانسټیټیوشن کې دي عام کامن هغه پدې کې هم دي. بل چې کوم دی ډیوټیز اف چاینیز سټیزنز وس چاینیز کم کانسټیټیوشن چې کوم دی نو هغه چاینیز سټیزنز لپاره سرټن ډیوټیز چې کوم دی هغه مختص کړي دي. نو ټول سټیزنز چې دي هغه به کوآپریټ کوي د چا سره د سوشلیست لیډرشپ سره کوم چې کمیونست پارټي ده خو انډر د کانسټیټیوشن او انډر د سټیټ لاز. بل هیلپ ان مینټینینګ لا اینڈ آرډر په لا اینڈ آرډر په مینټینینګ کې به دا خلک څه کوي هیلپ کوي مدد به کوي. ټو ډیفینډ د سټیټ اگینسٹ فارن اګریشن او که چېرته د بهر نه په سټیټ باندې حمله کېږي نو دوی به څه کوي دوی به پوره پارټیسپیشن کوي په دې کې.